کوئی بھی ایسے ہی گھر نہیں بچا جن کے بچے اپنے گھر میں سر کورونا گرد در پدر دی ویڈیو تبھی نہیں تھا کورونا یوم مکانون نړیدلی دی یو چې دغه دیولونه یې ګر کلی غي یو مخ مکانون نړیدلی ټوټل مخلوق کرد 120 ګر سر 101 شل کور یو مخ شنستی سره نه لرو چې موږ نه راوړي بیا کچیر شم سمزازای په داس سخت روز کې مرته سات راکی نو تر دغه غټه خبر نشته چې موږ د شکریا دا کوز موږ دا نړیدلو کورونا زموږ ته مګانم په نیمه خلق ختمې د بوت چوک باندې د کیمپ لګېدلې دي د شمس سمزازي د روزانه پر حساب باندې د شپې تر 11 بجې پوری کیمپ سی بي لګېدلې وي خلک چندې ورته راوړي او دوی هم په خپل دا کوشش کوي چې اسلام آباد او لډو غټو غټو سرمایدارانو سره د ټلیفوني رابطې دي او دا ټیم ستاسو په کلی باندې پر ویزټ باندې دی دا کم کورونه سي تبع سوي دي او برباد سوي دي دغه کورو پر ویزټ باندې د یو لیست جوړي نو دای خو دې چندې ستاسو د پاره کوي او پر ویزټ باندې هم روان بای دا موږ دا د خدای و د تور کې بای موږ د دې الفاظ سلور نیم سو او کم 1500 کورونه دی په دې کې لس کورم بچاو نشته دا ټوټل لاړل تبا برباد شول د چا سور نقصانونه سوي د چا د شمسيانو سوي کوټه وګر دی لاړل یو کوټه دا تر کوټه نشته چې پاګه کې د دوی سکون وکي یا د دوی کښین انسانانو د سرو څونی تاوان د انسانانو تقریبا درې کسان دلته مسافر ول پنجابیانو د پنجاب د پردغه باندې کمره ونړې د درې مړسو درې کسان په سره غونډ کې تبلیغان ول دا مړسو او په کلی کې تقریبا واته زنانې خوش دي د چا ورون ما د چا لچ ما شمس سمزازای سي کم دی هغه پوره پوره کردار په دې علاقه کې ادا کړی دا هر کور هر غریب هر دغه تک شنستلې دی د خپل کم درولې دی بیا پرون چې کم دغه ول د دویر وځي چې د لیاري صفه بندې سولې دی سړي تقریبا 2.5 سنه ډوډۍ په کوړې د فرق سامان دا د کلی لا په دې چاندا د دې فاونډیشن چاندا چې کوم شو کړو دا سامان د مشت بالکل را رسولې دي مولا د زه ډیره خوشاله یو ار کله خو بیا هم مزید هم دی لګیا د زموږ د پاره ک ډی سی ته دی ک کمشنر ته دی ک هر چا ته دی لګیا دی زموږ د پاره کوشش کوي چې د دې علاقې د پاره یو شی ګر کې تمام کمرې منظم هو گئے تباہی کا منظر دیکھ سکتے ہیں السلام علیکم آج صاحب خیر سے ددی کم مون سون دبا برانو پاوالا باندې داستان مکان سے کم نڑے دلے دی تقریبا سونی نقصان بسوی دزما مکان پر پلس رقم نہیں تاسو نه کور دی بیکار کور دی کمزور سو کمرے کی ونڑے دی سونی تاسو کور دی واد واد ری پنزه وات اتا کمرے نڑے دل کی دی نو دا دیولن خو شاو خو دی دا کمزور په کلی کې کښنه کورز ما دی غریب څونی سوي دا غبر ډیر سوي اندازا څو کمرې سالور 15 15 کمرې 15 کمرې دي او سالور سره طرف دیولونه اصلي هغه نړیدلې دي او سالور سره طرف نړیدلې دي دیوال نه ده په دې اور مکان ہے جو دیکھ رہے ہیں اس کے کمرے بھی منظم ہوئے ہیں اور چار دیواری بھی یہ دیکھیں بچے ہیں ان کے ساتھ بچیاں بچے اللہ کے آسرے پہ بیٹھے ہوئے ہیں گورنمنٹ کے مددگار ہیں کم سے ستا سے خونی ہوئی نڑی دیا تھا اس پہ کیوی دیا داس اس ماشان ٹیم تھی چیر بھی دیشی مجھ تمبو کی دیش ٹول کشنیان لو یان گر پہ تمبو کی دیشی کباران و سوی بیا تمبو کو بنا رہا لیکن کاغذ بکر پلاسٹکانم پر رکڑی دی کمرے سے کمی بکایا پاتا دیستا سے آگا کمرے ہم لباران از خصصیش او باران راسی دا باران او بدر ترازی او مانسومان سے زاری تاسو بیا څنګه شپه تیروئ خوږه کې ما خستی
گردش با شام سانزازی فونڈیشن لجانی بزخا مخاطب بیا میواری بیا لطای سارا دا گرمی زیارت پا علاقہ کیسی دا کلی تبایی دا دے اس وقت دا مونسون دا بارانو پا وجہ سکم تبایی پا گرمی زیارت کی جوڑا سوی دا هغه ستاسو جوړ سوی دا خو مجبوری ده لیکن ستا څونې نقصان وسو څونې کمرې ونړېدې او څونې د چاردیواري ونړېد و کمرې ونړېدې نور دا چاردیواري ونړېد ولونه ونړېد تقریبا څونې تاوان به دي سوی شپږ بوله کپې دي تاوان سوی دي مړه خو څنګه زل کلان سولا ده څو کمرې ونړېدې کمرې اته کمرې ونړېد کمرې سامانونه هم تر لاندې وو هغه لاندې وسم پراته دي ښکاره انسانانو د سر تاوان خو به نه یا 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 ګډ یا لاندې یا لاسمات یا څه یا یا واته میز ما د دغلک خولاړې ما د خپل خرید کړګي هغه ته میز لاړ موږ شم راغله هغه ډی سیم دلته نه درې بیا شم سراوستي په دې ډول موږ د شم سپاټې خلګي شم سراله خو راکې سلو تنظر زیدې دغه خلک کورونه شنه ګډ وکړه بس نور بیا خو شاید نه ستاسي د عزتو په خاطر باندې شمس همزازي د فونډیشن په لترف زخه اوسم پر ماسل چونګي چوک باندې کیمپ لګول دي د سهار تر ماښام پوری پر عوام باندې چندې ټولي او هغه چندې به ان شاء الله په انقریب وخت کې براسي ستاسي به ویني کلی پر کلی باندې او کور پر کور باندې ولی د بل د لاس چندا ور تراوتل د چاسل چازر هغه به پتاسي کې ان شاء الله ان شاء الله زر تر زر تقسیم سي نو د شمس همزازي کم کردار سي د پښار کې ستاسي د پاره کیمپ لګولې دي وا هغه کردار ته په کم نظر ګوري شکریا د کوب سې له غزا خره کړې دي چې غم نه د خدمت کړې چې بل چا خدمت کړې نه بل چا غدا خو نه منو اصل کې زموږ ګورنمنت د فیوډالي نظام پر سطح باندې جوړ دی کملک دې ک خان دې داغو په کور کې پچی متیازې انسانان او ماشومان نه دي سره په شایي تر غلبه لاندې موږ تر یو گیم لاندې تر هغه گیم لاندې ژوند کوو کله په موږ کې د شمس همزازي غوندې سړی راپورته سي هغه دوی د تهمت تر خاورو تر ایرو لاندې کې او د الله په اسره باندې دی په خپل مدد آب باندې او یو څه د ګورمنټ طرفه زخه د یو خیمې د یو تامبو سي کمې مرستې له دې سره سوي دي په سرای په مابین کې تامبوګان ولاړ دي سي په هغه کې وزې میږي او انسانان ماشومان سپینجيري سپینساري دا ټولې وسیږي خدای نه خواسته کچېری بیا داسې باران وسی نو کورونه غټ ولی سي دا د کلی خلک دي ټول رونه ټول اکاګانس دي هغه په یو مکان کې وسیږي نو په دوو تمبوګانو یا په درو تمبوګانو باندې د خپل کور گزاره څنګه کوي نو یو تمبو کې د دوه انسانان تانه ورته ولسی نه خو نه ځای وشو موږ هر موږ هغه ورځ ټول موږ یو کور دوی تمبو راکلې ولې بس دا یو تمبو دی نو اوس دوی به دا سوچ کړی وي دا اوس پنځه اوس کسان به دا کور کې وسیږي یو تمبو نه کم پنځه تمبوګان خو جوړ کړی تاوانونه د انسانانو د سرو څو تاوانونه سبي انسانانو د سرو تاوان د سلور کسان تر دیواله لاندې سول د کلی چنجن کې درې کسان سول درې کسان او پاسول د یو زنانه زدا غم تر دیواله لاندې صدقه د غړې مات څه هغه بچاو سو نور سې دې متاثر سې دې چنجن دې سالار دې سپین پنګای دې او ګورمای دې سو اچانو کې کم دا سې لیډرشپ را شو ولای سې یا د فونډیشن په حوالہ باندې فونډیشنان هم ډیر دې سراغل دې ستاسو د علاقې وزټ کړ دې او ستاسو په غم په درد کې ځان شریک کړی یار هغه سې دې یو شانس زاهر غلې دې بل جمعیت علماء اسلام او بزلا صاحب سې دې دار غلې دې او اسمد یار خان غلې دې منظور کاکړ سې دار غلې ختم دا ټیم پکلي چنجن کې د شانس زاهر فونډیشن لا جانب زخه سیدا ټیم په عالیا مونسون د وسیله باران ولا وځي زخه سکه می تباکاریانی سوي دي د چنجن په کلی کې اوس دا کور دی خپلی مدد آپ سیدی تامبوګان درې دانی دربول دي نو د ټول کور په دې درو د تامبوګانو کې کمه گزاره ولاړې په کلی چنجن کې ستکم مسلسل د یو میس باران شروع دي اغه سره سره په دې کې دا ډور سپیر ډیر زیات باران وسو چې چې شپه ورځ مسلسل باران ورته یعنی دلته کوم آبادی دا چمجن کړل دي بیا بالاس پنتنګي ګورمای او سالار دا رقم سرغړ تر درګې زخپل پوری دلته تقریبا موږ حساب کړی دي 2500 کورونه دا مکمل تباس بالکل رایش قابل نه دي په دې کې نسو ګزران کوي سی نو وخت ډیر ولای شي
دغه متبادل خلق د ګورنمنت لخوا زموږ سره ته زه دې خاص کر دې علاقې سره یو هیلپ نه سو په دې نه سو چې لارې بند دي دوی دلته رسان موږ سره نه راکېږي او په ډېر مشکل سره روډونه مات دي لونه مات کړي دي او خلک ډېر زیات سره مبتلا دي لارې بند دي کوشش کول صوبایي ګورنمنت زخه یا خاص کر سردار صاحب زخه سردار اسرار ترین زخه مو پاکي وزیر دې دا ټیم پر زور مطالبه موږ کوو چې څنګه خدا را دې علاقې سره څه کومک وکړه سر غوند بشمول چمجن ګورمای او درګي زخیل د دې کې کم سه کم د دې مور ډیټا کلټ کړی دا چې 2500 کورونه دا ټیم مکمل ختم دی د خار سردا تل درسي چې دراش قابل نه دی 15000 سروزره خرید راځي په دې کې لغه سره سره مور زراعت تبادله زراعت بالکل په دې کې د هر ځمادار دوه نقصان شوی دی خاص کر د چمجن دا سر غوند د ګورمی چې چمجن وړیر شوی دا شیکو چې د ګورمنټ زخه راځي چې د انکوایری د وکی د پټواری د راشي دا مکمل تحقیقات وکی د دې ازاله د عوام سره وکی داخل په دې مازیه سره مبتلا دي نو موږ دا اپیل کول بالا زخه چې د علاقې سره د تاون وکی مولوی صاحب تاسو کمرې ونړي دي ما پنځه کمرې ونړي ګردارنګ شي مولوی صاحب ګردارنګ دی شا روستا چیشنه دی ته رو سو کمرې ونړي کما ګرد ونړي تر کمرو ته درخ دې څو لا درخ درې څو درخ خالد ما ته ورور غمت واس دې څو څو لا دا ګرد سوار چیش دی وته سرکار ته موږ سره مدد وکي واس ته وکي تو پک دې وکي کار درا کی تر څو دا دې دا کار وکي دا غلا کې دا غټه دا غوړ کی دا پټلې ور کی ودواله سایډ ته څو زره دا غوړ دا ګرد کمرې دارنګ لا کا بغره پاره وی کله اکثر گرد دارنګ موږ زړه صاحب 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 ص